بسم اللہ الرحمن الرحیم د تیرشوی الیکشن په سلسله سره سبوتا د آل ټیچر کونسل ضلع بنو احتجاجی بایکاٹ تا او دغه د پر پرمی نوخلا های هایر سیکنډری کالج زرا تا د اونډ سکول نه سبو بایکاٹ وی ارتال وی اونډ تعلیمی ادارې سبو اونډ ټیچرو نه نه دا اپیل لا چې پرمی سکول نمبر 3 بنو سیټی تا دا یې 10 بجې تا بطور احتجاج زمینا پراتای سبو 10 بجے وے دے پرائمری نمبر 3 نا دے میج دے سمرا ٹیچر چے دی پرائمری نوم سا دے ہائر سیکنڈری پہ رہے دا وہ سرا دے کالجز وے دے پوسٹ گریجویٹ نا وہ میج آوازے دے پرائمری نمبر 3 چوئے جمع کیڑی پیوزے بھی پوشتا رکام میج پریس لیفتا احتجاج ویدہ دے جگمہ دو میج ریکارڈ کائی دے ایک دے پورا ٹونے دا درخواستا چے پور ہر ٹیچر درخواست استاد کو عزت دو